बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम जावेद इकबाल और तासु गोरे इकबाल वर्चुअल एकेडमी नन मंगे वर्कआउट शांति क्लास अखलू ची द JPG तस्वीर ना द यो तस्वीर ना मंगा टेक्स्ट संग कॉपी को मतलब जमंग सरा यो तस्वीर दे पाई से लिखल ली आग लिखल बमंगा संग कॉपी को फॉर एग्जांपल दलता लिखल दी पदी तस्वीर के और द शांति पदी तस्वीर की दा लिखल दी खुदा तस्वीर दे लिखल मतलब टेक्स्ट नदी नदी न बदा लिखल मंगा संग कॉपी को आगे पारा बनन मंगा तासु ته په ډیټیل سره ان شاء الله وایو ډیر اسانه طریقه ده ګران خبره نه ده د ټولو ناول خو تاسو د کار وکړئ چې وینډو لوګو کی پلس آر او دلته ولیکئ ون نوٹ درنم کولاو کوي ون نوٹ دا ون نوٹ کولاو شو دی بل اکثر ته مینیمایز کو او مایکروسافټ ورډ هم کولاو کوي وینډو لوګو کی پلس آر وین ورډ مطلب کچر استاسو سره سر ډیر زیات لیکلی سکین شوی د کتاب دی هغه تاسو سکین کړی دی او بیا تاسو سره پروت دی نو د هغې هغه لیکل کول لږ ګران وي تاسو که هغه په اسانه طریقه باندې کوئ نو اسانه طریقه د هغې دا ده چې تاسو ون نوټ د هغه راولئ او د هغې نه هغه ټیکسټ کاپي کوئ ځکه چې د هغې بیهیویر خو د تصویر په شانتي نو د تصویر نه به یو ټیکسټ موږ څنګه کاپي کوو فرض کړئ دا یو تصویر دی دا دې ته لږ وګورو به دا یو تصویر دی په دا او دلته پکې څه لیکل دي دا لیکل دي اوس دا موږ کاپي کوو نو طریقه کار به صحیح او ون نوټ آلریډي ما کولاو کړی دا پروت دی اوپن هم تاسو کولی شئ او داسې ډریګ کوئ او دې ته دلته ډراپ کوئ په دې باندې بیا دا تصویر داسې سلیکټ کوئ ایز ا هول او رائټ پې کلیک کوئ دلته کې یو آپشن دی کاپي ټیکسټ فرام پکچر د دې تصویر نه دا ټیکسټ کاپي کا د دې تصویر نه دا آډیو منیجر او فری ټایپ دا ټول لیکل دی کاپي کا نو کاپي ټیکسټ فرام پکچر شو بیا مایکروسافټ ورډ ته راشئ او دلته یې پیسټ کړئ کنټرول وي هم ولی شئ اوس که تاسو دلته وګورئ آډیو منیجر نو هلته به هم آډیو منیجر وي د دې ځینې شروعات کړی دی آډیو منیجر فری ټایپ LIBC میډیا فریم ورک اوپن نو دا ټول دلته کې دا لیکل ایز اټ از چې کوم دلته لیکل دي هغه لیکل دلته راغلی دي رخشي اوازونه به درځي تاسو ته کوم مجبوري ده څه وکړو ګزاره کوئ ښه نو که فرض که بیا تاسو غواړئ چې یاره د دې دا ټایپ دا فونټ سټایل چې دی دا چینج کوم نو چینج یې کړه دې ځینې چینج کوئ دا شو او که تاسو بیا دا کراس چیکینګ کول غواړئ لاین بای لاین چې آیا هغه تصویر کولاو کو دلته پروت دی دا هغه تصویر دی دې سره تاسو کمپیریزن کوئ د مایکروسافټ ورډ نو د دې کمپیریزن هم تاسو د دې سره کولی شئ آډیو منیجر فری ټایپ میډیا فریم ورک اوپن AS او دلته کې تاسو اوپن ES او دلته لږ خطا شوی دی ضروري نه ده چې لږ کار به کوئ لږ محنت په ځان باندې راولئ اوپن ها دا اوپن GL اوپن کنټرول زیډ کوئ اوپن GL بالکل ټیکو اوپن GL دلته دی اوپن GL دلته دی او ES دلته دی او ES دلته دی SQL لایټ SSL نو دلته بیا په دې SQL لایټ کې لږ سپیس راغلی دی لږ شانتي محنت کول غواړي په هر حال سرفیس منیجر نو دلته وګورئ سرفیس منیجر او دغه شانتي ویب کټ او دا دی زموږ سره ویب کټ په دې طریقه باندې تاسو یو بل تصویر راخلو د هغې نه ټیکسټ کاپي کوو نو بیا دې ټیکسټ سره به لږ شانتي فارمیټینګ لږ شانتي به ورسره ځان وکړو نو ستاسو کار به کمپلیټ شي فرض کړئ یو کتاب دی د هغې نه تاسو تصویران اخیستي دي په موبایل باندې یا په سکینر باندې سکین کړي دي او هغه تاسو وایئ چې دا لیکل خو ډېر زیات دي دا به څوک کوي دا لیکل نو اسانه خبره اوس دا یو تصویر دی اوس دا تصویر چې دی د دې دا لیکل که فرض که زه ایډیټ کول غواړم اټ از ان اوپن سورس زه ورته وایم چې اټ از کلوز سورس سافټویر پلیټفارم څه بل شانتې زه په دې کې چینجز راوستل غواړم نو آیا زه راوستی شم دلته خو په دې ټایم کې خو به چې راوستی شي خو هغه به صرف ایډاپ فوټوشاپ ته ځي او دا به بیا هغه به ایډاپ فوټوشاپ کې خو ایز ا ټیکسټ که دا ډېر زیات وي نو بیا به ایشو وي مسله به وي د هغې لپاره بهتره خبره دا ده چې تاسو دا ون نوټ ته داسې ډریګ کوئ او دلته یې پرېږدئ اسانه خبره ده په دې باندې به کلیک کوئ رایټ به کلیک کوئ
او اوپن ټیکسټ فرام پکچر د دې تصویر کې چې کوم لیکل دي هغه ته کاپی کړو مایکروسافټ ورډ ته راشي وینډو کنټرول پلس وی it is an open source اوس په دې کې تاسو وګورئ دا اوپن سورس صحیح نه دی ریکګنایز کړي سافټویر پلیټ فارم نو دلته بیا کله دې دوانو کمپیریزن تاسو کوئ چې آیا دې کې څه فرق شته که نشته نو اوپن سورس سافټویر پلیټ فارم اینډ د این په ځای د بل څه لیکلی دی مطلب د دې خبرې زما دا دی چې ایز اټ از لږ ډېر چینجز خو به پکې تاسو راولی اینډ اپریټنګ سیسټم په دې ټیک کو فار موبایل ډیوایسز د کمپیوټر وایي چې یاره دا فول سټاپ کته دلته ورکړئ نو ستا سینټینس ټیک نه راځي وختي ګرین انډرلاین راوستی خو څه مسله ده کیدای شي سپیسز سیوای چېرته یو ځای کې سپیس زموږ نه سیوا شوی نه دلته اوس سپیس ټیک دی دلته هم ټیک دی ما ته ښکارېږي دلته هم ټیک دی خو فقره کې به صحیح مسله وي ښه بیا دا فقره ګورو دا یوه او هغه یوه It is an open source software platform and operating system for mobile devices. It is an open source software platform and operating system for mobile devices. And operating system for mobile devices. बिल्कुल ठीक थे हाँ based on Linux दा लांदी उगुरु based on Linux बिल्कुल ठीक थे दा नो दगा शान कता सु बियार दी दा फॉन्ट स्टाइल चेंज कोल वाले नो वर्को फुल स्टॉप सा कंट्रोल ए कोي او د دې ځینې فونټ سټایل چې څنګه هم ستاسو خوښي هغه شانتي راواخلئ سایز یې غټول غواړئ غټ کړئ ما تاسو ته چینجز پکې راوسته غواړئ الاو کوي جو نه الاو کوي رائټینګ دی جو موږ بوته وایو چې ټایپینګ دی دا ټیک شو نو دا چینجز تاسو په دې کې ایزیلی بیا راوستی شئ او اوپن سورس دی نو موږ ورته دلته کلوز ولیکو سافټویر دی جو موږ ورته هارډویر ولیکو نو مطلب چینجز تاسو راوستی شئ په دې کې دلته راځي اټ از ا کلوز ها د ما ته کمپیوټر بیا دلته چې غلطیان راځي که نه دا ګرین انډرلاین مطلب دا ریډ انډرلاین مطلب دی چې کنټرول وای دا بیا زه په قصد باندې ان کومه لږه خبره در سره یو بله شیر کوم فول سټاپ دلته دا ول دا خطا کړی و چې اټ اس ان نه راځي اټ اس ا کلوز راځي نو خبره وه دغه شان تاسو په دې طریقه باندې دا راغستی شئ ښه کنټرول زیډ واپس ښه دې موږ رالو بیا مې فونټ سایز لږ کټ کو اټ اس زه بیا جان بوجھ کې هغه غلطي کول غواړم کلوز او بیا اف 7 وهم spelling and grammar check دلته ماته دا ان راواغستو وای دا ان نه دی دا ا پکار دی it is a close ان کلوز نه دی وای نو دا خیر مایکروسافټ ورډ په کلاسز کې به تاسو زده کړئ چې کله یو ټکی زمونږ غلطي نو هغې سره څه وشي دا ګرین انډرلاین مطلب دی ګرامر غلط دی او که چیرې زه ولیکمه جاکستان نو د ریډ انډرلاین مطلب دا دی چې سپیلینګ دی غلط دی او د ګرین انډرلاین مطلب دا دی چې ګرامر غلط دی ٹھیک شو نو دا به موږ پاکستان کو ٹھیک شو بیا ګرین انډرلاین دی سپیس په پکې موږ سیوا ورکړی ټیک شو مقصد خو د دې خبرو نو دا خو خیر مایکروسافټ ورډ سره تړلې خبرې دي مقصد دا و چې د یو تصویر نه به موږ ویډیو د یو تصویر نه به موږ چې کوم ټیکسټ دی هغه څنګه کاپي کوو نو طریقه کار سمپل دا دی ون نوټ کولاو کوئ هغې ته هغه پکچر راولئ بیا بل راولو د بل به راولو ښه ګوګل نه راواخلو ګوګل نه به راوالو زه دلته فرض کړئ دا پکچر دی دا یو دی اوس په دې کې تاسو وګورئ دا ډېر شی لیکل دي پکې خو دا تصویر دی نو رایټ کلیک کوئ سیو امیجز ته لاړ شئ په ډیسکټاپ باندې مې سیو کو او دلته به راغلی چېرته دا رالو دا بس د دې ځای نه داسې ډریګ کوئ او دې ون نوټ ته یې پیسټ کوئ
ها بیا به څه وکئ رایټ به کلیک کئ کاپی ټیکسټ فرام پکچر د دې تصویر نه دا ټیکسټ چې کوم دی دا کاپی کا ګورئ فرض کړئ یو کتاب دی د یا تھیسس د یار څه چې دی پای کې لږ ډېر چینجز راوستي نور ایز اټ از لیکل دي نومونه پکې چینج کول دي اسه داسې خبرې نو هغه یا سکین کوي یا د تصویران واخلئ په ډیسکټاپ ځان ته کېدی ټول دلته راوړئ دې نه کاپي کوئ نو د لیکلو ډېر لیکلو نه به بچ شئ نور لیکل خو چې څومره ډېر تاسو کوئ ښه خبره ده ټایپینګ به یې ورسره ښه کېږي خو که فرض کړئ ګرانه یې درته ټایم نه سره نه او یو پکچر دی د هغې نه ته وایي چېرې دا ټیکسټ زه ایز اټ از کاپي کوم نو ایز اټ از خو کاپي کېږي خو سم ټایم په دې کې میسینګ راتلی شي ضروري نه ده چې دقه شانتې به راځي کېدای شي یو نیم ټکی نو لږ چیکینګ به یې وکړي کوم چې مسټیکس دي د هغې کریکشن به وکړي او سیو به یې کړي خپل فایل نو دې نه موږ ټیکسټ کاپي کو او دلته یو پیسټ کو کنټرول وي ښه اوس موږ چې کو وټ از اینډرایډ ایس ډي کې نو هلته وګورئ دلته وګورئ فل فارم آف ایس ډي کې سافټویر ډیولپمنټ کټ فل فارم آف ایس ډي کې سافټویر ډیولپمنټ کټ ښه دا فانټس بل شانتي دي دغه بل شانتي دي نو فانټس خو خیره خو په تاسو باندې ډیپینډ کوي چې سلیکټ کړئ دې ځای نه راواخلئ چې کوم ستاسو خوښي هغه به ته اپلای کړئ صحیح ده سایز ورکوټی غټول شو صحیح ده نو دا تاسو کولی شئ نو که اوس د دې دواړو موږ داسې وګورو نو د دې تصویر نه موږ لیکل راواغستو دلته یو پیسټ کو امید لرم چې تاسو به زما په دې خبره باندې پوه شوي او که نه یې پوه شوي نو الله یې پوه کړه کاینډلی چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ د کتلو یو جهان مننه ډېره مهرباني الله حافظ